سلامونه دوستانو، په دې لیست تاسو برابر ته روغ جوړ وای. دا د سم له ډیر ځن روسا په ټپ سواب کې نوې زبردست اپډیټ راغلی دی. د غیر انټرفیس هم بدل شوی دی او ډیر څه نوي پکې راغلي دي. زیاتو ملګرو موږ ته ویل چې تاسو موږ ته ټپ سواب په اړه نوي معلومات ولې نه راکوي، چون تر اوسه پورې په ټپ سواب کې څه خاص څه نوي اپډیټ نه و راغلي چې هغه په تړاو باندې تاسو ته معلومات درکمه. نو دا غلی له ډیر ځن روسا په ټپ سواب کې څه نه څه نوي اپډیټ راغلل او دغه اپډیټ په اړه تاسو معلومات درکوم. لومړی خوندور خبر خو دا غدای چې دوی د خپل پوائنټ لیست کې دوه پاړه اعلان شي، دوه پاړه هم خبرې کړې دي. هغه په لوم تاسو معلومات درکوم. په دې کې د والټ کنیکټ اپشن غلې دي. والټ کوم والټ سره کنیکټ کوو؟ زیات ملګري میسجونه کړي دا غام درته خم چې کوم والټ موږ تاسو باید سره کنیکټ کوو. او په دې کې څه نوې اپشن راغلي دي هغه هم درته خایم. همدارنګه په ټپ سواب کوم مهم شایند چې هغه سره له اوسه مختص باید وکړو. مخکې له دې چې هغه لیست کېږي النج کېږي، موږ تاسو باید مشکلات سره مخ نه ورسره ول پکسل ورس کې موږ نوازې مشه نه پاتې وي. همدا قسم هغه نه مخکې انچین کې موږ نه پاتې وي. د سل چې په ټپ سواب کې موږ نه پاتې شي. نور ازم دوستانو دغه تاسو ته خپل نوې معلومات درکوم. د ټولو نه مخکې یو کوچنی غوښتنه کوم. دغه زما ټلګرام چینل د پدې کې سهار او تاسو ته بیلابیل معلومات درکوم. د همسټر کمپیټ په اړه، ټپ سواب په اړه، نوې کورونه درکوم، پدې کې همسټر کلیان درکوم او نوی نوی اپډیټ تاسو سره وړم. د غزما چینل در سره سبسکرایب کړئ، لینک ډسکرپشن کې شته. نو دوستانو څو ورځې مخکې ټپ سواب خپل په خپل چینل باندې ویډیو اپلوډ کړې و، چون زه د دې ویډیوګانې کله کله بعضې ویډیوګانې ګورم چې کومه مهمې وي. د خپل ایرډراپ اړه مهم معلومات ورکړي وو. په هغه معلوماتو کې یو مهمه خبره دا کړې وه چې دوی د خپل ایرډراپ د لیسټنګ په اړه خبرې کړې وې، یعنې چې موږ به د خپل ایرډراپ چې دی لیست کوو. نو دوستانو دوی خپله د کیو 3 خبره کړې وه چې موږ به خپل ایرډراپ غواړو په کیو 3 کې. دغه 2023 کال په کیو 3 کې لیست کوو. تاسو ته ښکاره معلومه ده یو کال څلور روبې د څلور کوارټر دی چې لومړی هر کوارټر یا هر روبې څلور میاشتې د درې میاشتې د البته په دې کې جولای سه اگست سپتمبر دا درې چې دی د 2023 کال کیو 3 ده. او کیو 4 کې چې کوم راځي هغه بیا اکتوبر، نوومبر، دسمبر درې میاشتې بیا راځي. نو دا چې دوی د کیو 3 خبره کړې ده، ښکاره خبره ده چې د راتلونکي د اگست میاشت روانه ده. راتلونکي میاشت کوم ده؟ هغه سپتمبر میاشت. سپتمبر میاشت کې به اتمن دوه کوین چې کوم ده هغه لیست کوي، لنچ کوي. او بل په ویډیو کې د غټو اکسچنجونو خبره کوي چې موږ به د خپل کوین په غټو اکسچنجونو کې لیست کوو. د غټ اکسچنجونو څخه مطلب په غټ لومړی نمبر باندې بایننس. بایننس کې مشکل ده چې لیست شي. اولر باندې قسم زیاتې بودیجې ته اړتیا لري. خو په هر حال دغه نه اوسې دی بای بیټ دا اوکی ایکس دا بیټ ګیټ دا همدا قسم نور والټونه چې کوم دي کې دیش په دغه کې لیست شي. دوی د غټ اکسچنجونو یادونه کړې ده کې دیش په دغه کې لیست شي. اندر دوستانو بل مهمه یادونه چې په دغه ویډیو کې کړی دا ویل دي تاسو په ټپ سواب کې چې څومره اپشن دي هغه تاسو مکمل کمپلیټ کړئ. زموږ میشن کمپلیټ کړئ. میشن په دې مطلب چې دلته دغه ټاسکونه چې کوم راځي په دې ټاسکونه کې دوی د سینما خبره کړې ده چې موږ کوم هغه تاسو درکو ویډیو باندې هغه تاسو ګورئ. خو دوستانو دا چې موږ تاسو ته ښکاره معلومه ده خره مختصه معلومه ده هر څوک د ویډیوګانې نشي کتلای ځکه چې دوه ویډیوګانې په انګلیسي د مختصورتیا نه لرو. دا سم موضوعات راخلی چې غته مختصورتیا نه لرو چې غو ویډیوګانو ګورځب تاسو یو سیمپل ساده ټریک وکړم. هر وخت تاسو راځي د دې ویډیو ګوره نو راشه دلته ویډیو باندې صرف یو کلیک ورته خپل ته سٹارټ میشن کلیک او واچ ویډیو باندې کلیک وکړای. کله مو چې واچ ویډیو باندې کلیک وکړ تاسو بیا سیده یوټیوب ته بیتلی ویډیو ډایرکټ راشه. ټپ سواب ته ټپ سواب بند کړئ. د ټولو ویډیوګانو هم دا سو واچ کړئ. یو کلیک کړئ کلیک یوټیوب ته بیا بیرته راځي. یوټیوب ته بیا بیرته راځي چې کله مو ټول واچ باندې کلیک واخستم لس دقیقې لس دقیقې ورسره راشه. زه کوډونه په خپل ټلګرام چینل کې درکوم. هغه ځینې کافي کولای شي. هغه ځینې نیوز زده تاسو عموما اسانه طریقه درخه ما راشه. دوستانو ټویټر ته راشه. په ټویټر کې کته سو ډیلی کم بو غوړې ډیلی سیفر غوړې دی همستر کمپټ هم درګه د ټپ سواب کوډونه ټول دلته پکې تاسو شیر کیږي. ګوره دلته په سرچ تر سره په سرچ کې تاسو ورته ولیکي ټپ سواب لایف کوډونه تاسو غواړی ټپ سواب نیو کوډونه غواړی دغه کلیک کوي بدل تراشه په دغه لارجست کم خاري په د لارجست باندې کلیک وکړه په دې کې تاسو ته نیو نیو کوډونه راځي. ګورئ دلته ټول د ټپ سواب نیو کوډونه به تاسو خپل په کې خاري. اوس دغه لا ویډیو مرسل کړل دغه کوډ دی. اوس ګورئ دغه کوډ مختار غلی دی. دلته به تاسو دا کوډونه ګورئ او بیا کافي کوي دغه داسې کلیک کوي کوم کوډ چې تاسو غواړئ اما غلطه دغه ځین تاسو پسنې سره لانګ فریس کوي او دغه ځین یا تاسو کاپی کوي. کلمش دا کوډونه ګورئ ته کاپی کړل دلته کوډونه راخلې کاپی کوي به دلته راشي چې کوم ویډیو تاسو کتلی وي اما غځي کې تاسو ورته پیس کې دا ویډیو ما مخ کې ګورئ کتلی دا دلته زدا کوډ ورته پیسټ کوم چې کلم سبمیت بٹن باندې کلیک واخستم دغه د دوستانو د میشن ډن شو. په دغه طریقه تاسو خپل دغه
کلایم کولای شي. ما مخکې څو دقیقې مخکې د ویډیو شروع نه مخکې دغه ټول واچ کړل او بل ویډیو هم داسې کمپلیټ کولای شي. بل بل تاسو ټول په دغه طریقې سره کمپلیټ کولای شي. اړتیا ضرورت نشته چې تاسو بیا راځي هر وخت د ګوري او بل دلته پکې لایف اپشن راځي. دوی لایف په یوټیوب باندې شیر کوي او 15 دقیقو کې یو کوډ ورکوي یا 15 دقیقو کې یو کوډ ورکوي. هغه تاسو دومره وخت نه لري چې هر وخت کوډ وګورئ. راشه په ټویټر کې سرچ وکړئ د ټاپ سواپ لایف کوډونه. تاسو ته ډایرکټ چې حال ته کوډ شیر کیږي ډایرکټ په ډایرکټ حال ته بعضی کسان په ټویټر باندې شیر کوي. نو خیر زه به تاسو ته د کوډونه په خپل ټلګرام چینل کې هم شیر کوم. د هر ورځ نیمه نیمه کوډونه به درته شیر کوم. دوستان ورځم پاتې موضوعاتو باندې خبرې کوو او یو بل خبره چې مهیر علی شي په یوټیوب کې دوی داونه دا کړی وای چې هغه کسان چې دوی د ټاپ سواپ ملټیپل اکاونټ جوړ کړی دي دوه هم اکاونټ درې هم اکاونټ هغه جوړ کړی دي یا دوی د خپل د ټاپ لپاره د ټاپینګ لپاره آټو کلیکر استعمال دی دغه اکاونټونه به موږ ور بین کې وټر مېټ کې و بای. نو تاسو اوس نه خبر دی چې دغه کارونه څخه په کلک سره منه وکړي. دوه هم اکاونټ چې د په یو موبایل کې ما استعمالوي آټو کلیکر ما استعمالوي د خپل څلور کوټه 15 کوټه داسې ورته ونی سي مستفونه ورکوي دومره ټپونه نه خیر دغه د میشن شې دا پوره کوي هم تاسو ډیر کوین در کول کیږي. راځو دوستانو په دغه د ټاپ سواپ کومه صفحه چې تاسو ګوره په دې کې ډیر زیات تغیرات راغلي دي او بل خبر دا چې تاسو د دې ورسره کوم ویډیوګان غوړي تاسو ته ویډیوګان هم سبل کیږي دلته وګورئ. یعنی د ورسره ویډیوګان چې دي ضرور دي تاسو باید ټول ویډیوګان وګورئ. صرف ما چې کومه ترګر دوه خو د لاکه ویډیو چې تاسو واچ کوي بیرته راشه پریک دی لاسته کې ورسره شه کوډ ډایل کې چې کوډ مور کا ویډیو تاسو سبل کیږي. د نن ورځ ما سرور 15 کوډونه ډایل کړل بالکل هغه ماته حساب شو مخکې چې کوم دي نه حساب کې دي ورسره د پکې نه وای اپشن راغلی چې مهم دی. یعنی هغه ورسره دوستانو په دې کې دا ټاسکونو کې ټاسکونه کې چې دي سپیشل ټاسکونه کې چې کوم دي دا به تاسو کمپلیټ کړئ. په لیکس کې چې کوم دي ریپل کې تاسو ملګری ورته را دعوت کړئ. نو دغه کوډونه چې دي دا ضروري تاسو باید دغه وکړئ او بل په دې کې دوستانو باز لاندې نوې اپشن غلې د کټاون دی غایو ورس درې ساعت ورسته پکې دغه راځي. هغه پر تړاو ان شاء الله تاسو نیو معلومات درکوم او په دې کې ډیکس اپشن دی ډیکس اپشن یو ورس درې ساعت ورسته راځي. هغه به تاسو پر تلونکو کې معلومات درکوم که چیرته مهمو فاطمن به مهمه دې راوستلې ده او بل دلته سټیټ دی دا دومره مهم دی. راځو مهم اپشن چې د متصل لپاره په دې کې والیټ کنیکټ دی. ګوري والیټ کنیکټ اپشن مختار غلای دی. نو دوستانو دغه مهم اپشن د تاسو هم د اوس والیټ ور سره کنیکټ کل شپ کنیکټ والیټ بٹن باندې تاسو ور تکلیف وخلې دوی سوای شتا تاسو خپل ټول والیټ کنیکټ کړئ. کم والیټ ور سره کنیکټ کو ګوري زه دغه ما دوباره ډیس کنیکټ کړ. نو کل شتا تاسو دلته رغله کلیک مقصد دوی درته وای شتا تاسو خپل ټول والیټ کنیکټ کړئ. کم والیټ تاسو ټون کې فر والیټ کنیکټ کړئ. مخکې قسم دوی په 13 بیتونو کې د سولانا والټ سره پارټنرشپ کړی و چې پانټم والټ خلکو سره کنټ کړی خو سولانا د دوی پارټنرشپ رد کړی. دوی ویل چې سولانا په خپل ول ټاپ سواپ مخ پورې اړه نه لري. نو دوی په خاطر دوی اوس جلا خپل سیستم د خپل کمیونټي لپاره شروع کړی دی. نو تاسو کولی شئ ټلګرام والټ هم سره کنټ کړئ. خود سره ټلګرام والټ په افغانستان کې ستونزې لري نه کنټ کې راشه ټون کې پرته ټول غوړه ولر د زموږ تاسو لپاره ټون ولر چې هر ټون ولر داسې کنټ کول شي ستونزې نه لري. زبر شم ټون کې پر باندې مکلګو خلک ټون کې پر باندې کلیک وکړه تاسو بیا یې والټ ته ډبل لوډینګ واخلي. دلته په کنیکټ والټ باندې کلیک واخلای بیا خپل فینګر سره وت تایید کړي کم پین کوډ چې دایمه غوړ کړي کوډ مو چوار کړی سره بس تاسو والټ چې کم دغه کنیکټ شي دغه د زموږ والټ چې دغه کنیکټ برته ټپ سواب تر راشي زموږ والټ دلته کنیکټ شو. تاسو بیا دوباره والټ رخلاصوي والټ دلته کنیکټ ولټ درته که سیمپل یو کلیک دلته کوي زیات م کوي بیا والټ بیا دوباره ډیسکنیکټ کیږي. یی که دلته کنیکټ ولټ لیکا یو کلیک کوي 2 سیکنډ ورسره درته راځي که استاس والټ به کنیکټ شوی که کنیکټ نو په دې شکل کو کنیکټ د کده شکل کنه بیا 10 بیا وصل کولی شي. خو دوباره بار بار کلیکونه ور باندې م کوي. نو دا هر څه هغه نیو معلومات چې ما تاسو ته درکړل او ان شاء الله د دې پر اړه پر اتلون کې چې تاسو نور هم جالب جالب معلومات راوړم چې ټاپ سواپ کې څنګه تکرار راځي. دا زموږ ویډیو ویډیو په دې لږه خوښ شي کې ویډیو مشه لایک کړئ مخکې نور ملګرو سره شریک کړئ زموږ ټلګرام چینل سبسکرایب کړئ او زموږ یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ. مننه.